استفانش په داخل دا بازار نیوم جمع کیږي او کور کې خپل بچو سره هم یو ځای کیږي خدا خبرې چې دا د شامل په شان غلا نشاز مرز اتا پیلا کوي موسی علیہ السلام ورته خیره کړی و او ډیر وخت نه په دې پر کې د شاعر الله د علما او توحید کې ده سپکاوی کې ده د جماعتو توحید کې ده علما جیل تاجوری کېدل د علما او سپکاوی کې ده ناغی نه منل نه رب العزت داسې مرض راوسته چې ما ته اوس لاړ کې سړی وي یو بل سره ملاوي کې نه ته څنګه یې خپل یو بل سره ملاوي تسل یې وی یو بل سره خپل ملاوي او څوک ورته یو بل سره وږي جنګ او موږ داسې پنځلس او لس چې د دې پنځلس او لسو
کارونه سره زده کی او منهیات نه ځان ساتي او په اوامر باندې عمل کوي نو سړی نو هوښیار د نیکو په شان جوړیږي. الله دې تاسو ټول خیرات کی او نو مجبورې بوج باندې د شیخ صاحب حفظ الله د هغې به ما ورته نور باندې هغې سره مرابطه وکړو. نو مجبورې بوج باندې ضرورت نه غواړي چې داسې مجبورې زمونږ برخاست کړو خو مجبوري ده. نو دې مجبورې بوج باندې درسونه به دې روزې نه به ختمو او والله رب العزت کله چې دا لږ ورځې تېرې شي نو خپل خپل ځایونو کې د قرآن د سنت مشاغلو درسونو تعلیماتو باندې انشاءالله لګیا یو څومره چې الله موږ زندګي راکړې وآخر دعوانا. مفتی صاحب دی مطلب دا دی چې زمونږ څومره کې فیکې کې مدارس دي نو هغه دام دغه اعلان دی او دوی ځای نه مونږ دا اعلان د دوی په واسطه باندې شیخ صاحب دی ته ووایو نو هغه دې ټولو دغه محدود ورځو کې چې کوم حکومت ویلي دی هغه دې چوټي کړي. ټول ورځونه کې چوټي کړي دا 5 اپریل پورې ویلي دی نو بس مونږ د حکومت سره تر سازمانونه په ورځ مونږ حکمرانان دي بس مونږ دغې سره ویلي مونږ او دعا وکړو چې الله رب العزت زمونږ د ملکونو دا مرضونه طبیعتونه الله لري دي او دعا وکړي الله رب العزت څومره چې د ملګرو دې ته خدمت یې کړی الله رب العزت د دې راستای د پوره د میاشتې دپاره الله قبول کړي. مثلا دا چې دا رمضان کله د نه تېر شي او کله د تېر شي شهران لا اقتصاد یو دا تعویل محدثین کوي چې که د لږ وي که ډېر وي نو الله رب العزت هغه خبروي. مزونه موږ 15 کوو او الله رب العزت د 15 مزونه د 15 مزونو کې الله خبروي. نو الله رب العزت دلته چې کوم درس د لږ ورځو شوی دی الله دغه صلاحیت د پوره د میاشتې دغه صلاحیت یې الله موږ لره کړي ښودونکو تومه او زده کوونکو تومه. الله رب العزت د مسلمانانو ملکونه خصوصا زمونږ ملک افغانستان دینا دا بیماری چې کوم دي دا بیماری الله لرې کړي هرڅومره جوړې شوي دي الله یې هغې صحتونه ورکړي. مسلمانانو ملکونو الله دا بیماری ټولې لرې کړي او د کفارو باندې الله اخته کړي او موږ ته الله دا هغې خلاص کړي. نور څو امراض باندې کوم ملګري بیماران دی الله دی هغوی له شفا کامله عاجله ورکړي. زمونږ د دیني مدارسو او چلوونکو د دیني مدارسو الله دی حفاظت وکړي. زمونږ کوم مشایخ وفات دي الله دی هغوی قبرونه منور وګرځوي. الله دی موږ ته د کې مینه او محبت اتفاق بهچاره الله نصیب وګرځوي. الله منا نسألک ما سأل منه نبیک محمد صلی الله علیه وسلم ونعوذ بك من شر ما سأل منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله. يا حي يا قيوم لا اله الا انت برحمتك نستغيث. اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. امين.